یو کس دا آئین نه ونی خبر د خپل ریاست دا آئین نه ونی خبر خوشا به دا ورته وایي چې دا ناره په تیزه وایه چې پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ زما او ستا د مسلې حل پښتنو له ټوپک ورکړی دی او ما او تا پیولي او ما درې حملې شوي زما یو لور ده سوچ وکړه مرض در کړی د پښتنو څه در کړی څومره ووجه پښتون له ټوپک ورکړی دی دا پښتون دی دا دوره دوره زلپې چې پرېښودي دي سپینه جنډه یې راغستې ده او لا اله الا الله محمد رسول الله پیل کړی دی او دا آواز کوي چې نارې تکبیر الله اکبر د یو جومات امام غږ کوي غږ ووایي که نه په ایماندارې چې اصلاح یې خوږي یو عالم غږ کوي چې ورته ووایي چې وا لکه چې دا کم کار کوي دا د لا اله الا الله محمد رسول الله نه دی د خانقادې امام ورته وایي د تبلیغ مشران ورته وایي یو سیاسي ګوند ورته ویلی شي نو بیا ځکه دا خبره کوي چې که دا خبره کوو چې دې ګاونډ سره تعلق برابر کا د لوګې مړیږو نو کم از کم د دې روس نه خو به غنم راځي که نه د لوګې خو به نه مړیږو که نه پیټرول نن په 400 روپۍ لیټر دی نو ورته وایو چې دې ګاونډ سره تعلق برابر کا نو په 500 روپۍ به لیټر وي چې د دې ایران نه پیټرول راځي نو بیا هم ځکه وجه دا ده چې کله وایي د هندوانو ملګري دي کله وایي د روسیانو ملګري دي کله وایي د هندوستان ایجنټان دي کله وایي پاکستان نه مني کله وایي 14 اگست نه مانځي کله وایي کمیونست دي کله یوه خبره کوي کله بله خبره کوي هیڅ جواز یې نه زمونږ د یو سوال جواب ورسره نشته خو بدبختي دا ده چې په کام کې نفاق پیدا کړي موږ کام خو وایي دې ځای غواړو